جی زما نوم دی انور ریز زه د دې اوږی برچړ پاتې کېدو والی یم. زما کور والا غوا شو وه په 5 تاریخ باندې. جی مونږ د هغې یو مسلم بل یو زنانه مونږ دغه کړه، هغې وی چې بای دا د تاج الله سره په رابطو کې وه. تقریبا 100 ورځې وشوې چې زمونږ زو راځو، زمونږ دلته په درخواست ورکړ دی، نه ته هغه لږ گرفتاره کېږي، هغه لږ دی په جودبا تاڼه کې، تاج الله نوم یې دی، پولیس کې دی. مونږ ډی فیو ټول اوس کلاړو جی، اس تفشیشی افسر زمونږ نن پورې سه انصاف مونږ ته میلاو نشو. زما دوه ماشومان بچی دی بیت هغه ته مر خطر ده، مور می متازا ده. دی الګ ډیټی پورا ثبوتونه راوته جی، زما په دی الګ باندې داوا ده چې دی الګ هغه کس نن پورې دا گرفتار نه شو. جی ما ته انصاف میلاو شو، ډی فیو نه سچو نه خیبر پختونخوا وزیر اعلی چې لکه انصاف ته مال راکی. ولی چې زما په دبنې داوا ده د تقریبا 300 درې نیم سوه کالونه وو شو وای ډیټا مونږ ته د پوره راوخل د بیا دی جنۍ بیان ورکړ د جدي تاج الله سره 3 کالونه دا الګ پر رابطه کې وو. دې الګ پر رابطې کولې بیا کم ټایم کې چې زما کور والا رک اغوا شو د دینه 3 څلور ورځې مخکې دی راغل دی زمونږ کور ته د پرس کې 3 چکرې لګول دي. زما مور معذوره ده، هغې ملا ماته ده، هغې وی چې زه په کټ کې پرته وم، زه په کراچۍ کې وم. زه چې کله راغلم زما مور وی چې بھائی دا الګ راغلی او درې چکرې ده زما کور ته ولوي مازیګر. بیا سار زه اوده وم، دی راغلی او دلته په دې ور کې ولاړو. زه چې ما چې کله سترګې کولاو کړو نو دې روانو، ده ماته وی چې زه راغلی یم تاسو تپوس لا هغې نه وروسته وایي زما کور والا غوا شو ده، په دغه هلک زما دعویداري ده، نه نه پورې هغه گرفتاري نه کېږي. چې زه روزانه د دې اوږۍ تاڼې ته تقریبا زما میاشت وشوه چې بھائی ماته انصاف میلاو نه شو، زه روزانه ځم او راځم. جی په دې کیس کې یو جنۍ مونږ بله گرفتاره کړ وه، هغه جنۍ مونږ ته دا پوره پوره بیان کړ دی چې بھائی لکه هغه گرفتاره شو وه، نن ته هغې ضمانت شو. هغې مونږ ته وویل چې بھائی دا لږ پراته دس رپه کم رس چې دا راغل و دې زما کور ته راغلی او زما مخکې هم په ټلیفون خبرې شو دي وی چې بھائی تاله داسې یو امانت داسې یو شی. د هغې نه وروسته بھائی جنۍ غیب شو ده، خو به زمونږ شک په دې تاج الله باندې دی، دا پولیس والا چې دی جودبا کې نه نه پورې په هغې باندې څه کاروایي ونه شوه، نه گرفتاره کېږي، نه هغه څه جواب رالیږي، الټه دمکیانې راکوي لکه مونږ لا چې ما دا کار نه دی کړی.